حضرات سامعینو د منکر حدیث پرویزی او نچریت فرقه په اړه به تاسو اوریدلې وي. مخکې لږ چې دغه فرقه په عقاید او نظریاتو باندې خبره وکړو، دا به درته ووایم چې د انکار حدیث د فتنې په اړه خپل رسول علیه السلام 1443 کال لومړی لا خبر ورکړی په خپل حیات مبارک کې. علامه ولی الدین په مشکات المصابیح اول جلد 28 نمبر صفحه کې د حضرت مقداد رضی الله عنه حدیث روایت مبارک فرمائی: الا یوشک رجل شبعان علی اریکته یقول علیکم بهذا القرآن فما وجدت فیه من حلال فاحلوه وما وجدت فیه من حرام فحرموه. وإن ازدیدت یومول سړی تکی وهلی بوائی چی خلق استاسو لپاره قرآن کافی ده، کوم شی چې په دې کې حلال دی هم هغه حلال ګڼی، او چې شی چې په دې کې تاسو حرام عمومی هغه حرام ګڼی. د دغه منکر حدیث او فرقو په اړه باندې لا په خپل حیات کې رسول علیه السلام خبر ورکړی و. د منکر حدیث فرقې بانی مولوی عبدالله چکړالوی نومېدلو، خو د عبدالله چکړالوی نه ړومبی سر سید احمد خان او چراغ علي هم د انکار حدیث بنیاد ایښی و، خو هغوی په ښکاره سره لا انکار د حدیث نه و کړی. یاد دی وی چې سر سید احمد خان دا هغه څوک ده چې اول غیر مقلد و، بیا د اجتهاد دعوا وکړله او ځان یې مجتهد ښودلو. بیا چې کله برطانیې ته لاړلو په سفر او بیرته راغی د هند و سرزمین ته، نو یو لوی ملحد ولو. د دې نچریې فرقې بنیاد کې ښودلو په 1455 میلادي کال ته نږدې غالبا، چې سر سید احمد خان په 20 د مارچ 1498 میلادي کال کې دی وفات شوی ده. د نچریه فرقې په هغه وخت کې د هند په سرزمین ظهور وکولو، چې کله برطانیې ته هند باندې قابضه شوله او مسلمانان له سیاسي نعمت چې حکومت ولي و له هغه نه محروم شولو. اولنۍ فتنه چې د هند په سرزمین د انګریزانو په قیادت کې رامنځته شوله هغه د نچریه فرقې وه او د سر سید احمد خان په مشرۍ کې وه. خو عبدالله چکړالوی هغه شخص و چې ړومبی د منکرین حدیث په لیست کې خپل ځان شامل کړی ده او امت ته یې ځان ښه په ډاګه سره رسوا کړی ده. عبدالله چکړالوی ړومبنی نوم قاضي غلام نبی و. دا د چکراله زول عمیانی والی اوسیدونکی و، خو د نبی او د حدیث د نفرت له امله یې خپل نوم د غلام نبی نه بدل کړی و او عبدالله یې په ځان نوم ایښی و. دغه عبدالله چکړالوی خپل ابتدائی تعلیم د ډپټي نظیر احمد نه کړی ده، ځکه چې ډپټي نظیر احمد هم د تقلید پرېښودلو تمایل و. د هغه اثر په عبدالله چکړالوی دا وسولو چې تر دې پورې د نوی منکر حدیث جوړ کړو. په شروع کې عبدالله چکړالوی په خپل جماعت کې د بخاري درس ورکولو، خو بیا یې په مزه مزه حدیث نه بالکل انکار شروع کړلو. سید قاسم محمود صاحب چې د په اړه لیکلي دي، تر یوې مودې پورې عبدالله چکړالوی د بخاري درس کولو، خو د طبعي استراب په وجه باندې د بخاري او قرآن کریم توازن شروع کړلو. ځینې احادیث یې د آیاتونو خلاف وګڼله او ښه په ډاګه یې اعلان وکولو چې قرآن کریم یو مکمل هدایت ده، نو د حدیثو هیڅ اړتیا وای نسته. دا خبره د مسجد چینیان والا و چې هغه ټول وهابیان و خو عوام و یې، تر یوه حده پورې د عبدالله چکړالوی دا خبره برداشت کوله. خو یوه ورځ دوی ورته په غوسه سولو او عبدالله چکړالوی یې له جومات مسجد چینیان نه وویستلو. همداسې یې لیکلي دي: کله چې عبدالله چکړالوی د جومات نه وویستل شو، نو یو متشدد مقتدی محمد غبش هغه په سیسانه والا بازار کې خپل کور ته میلمه کړلو، چې په احاطه کې بیا ورته یو جومات جوړ کړلو تر څو د قرآن کریم و شوقیانو ته د قرآن مسائل وای بیان کړي. د عبدالله چکړالوی د تره زوی قاضي قمردین چې د مولانا احمد علی محدث سهرنپوري او احمد حسن کانپوري رحمه الله شاګرد و، هغوی په ښکاره مقابله د عبدالله چکړالوی وکړله. همداشان د عبدالله چکړالوی زوی قاضي ابراهیم هم د خپل پلار و مسلک منلو ته تیار نه و، بلکې هغه یې د منلو څخه انکار وکولو. د ده دویم زوی قاضي عیسی اگر چې د څو ورځو پورې د خپل پلار ملګرتیا
کوله خو بیا هغه هم الله پاک د توبې کولو توفیق ورکړلو د خپل پلار ملګرتیا یې پریښودله. عبد الله چکړلوی د قران کریم یو تفسیر هم لیکلی چې د هغه نوم یې ایښی د ترجمه القرآن بآیات القرآن، او په دغه تفسیر کې یې په ښکاره هر ځای سره د حدیثو نه انکار کړی دی. مثلا په یو ځای کې ده په خپل دغه تفسیر کې لیکلی دي په 24 نمبر صفحه چې د لاهور نه کوم چاپ شوی ده، هغه وایي د یو ځای څخه هم دا خبره نه ثابتېږي چې د قرآن کریم سره سره په رسول علیه السلام باندې نور څه هم نازل شوي وو. که یو سړی وایي په څه مسئله کې د قرآن کریم نه سوا د بل شي په اسلام کې حکم کوي، نو هغه به وایي د مذکوره آیات کریمه مطابق کافر، ظالم او فاسق وي. همدغه شان دي د یو بل کتاب د برهان القرآن علی صلاة القرآن په نامه سره چې په دې کې بار بار د انکار حدیث مثالونه په ګڼ تعداد کې موجود دي. جدو اخیری انجام دا سلوت یو ځل خلکو ته وخت په لاس ورغی او هغوی یې په تیږو په ډبرو سره وویستلو، مرګ ته یې نږدې کړلو. کله چې خلکو ولیدلو چې عبدالله چکړلوي خو مرګ ته نږدې سلو، نو په نیم مړ حالت کې د ملتان نه و خپل پلرني ټاټوبي چکراله ته نقل کړلو. بیا څو ورځې پس همغلته مردار سلو مړ شو. الله مو د دغه حال نه موږ او تاسو وساتي. د دغې طریقې د انکار حدیث ته چې ډېر ترویج ورکړی د غلام احمد پرویز ورکړی ده. غلام احمد پرویز چې د پلار نوم یې چودري فضل الدین ده، د متحده هندوستان په مشهور ښار بوټاله زرع ګرداسپور په یوه سني حنفي کورنۍ کې په 9 جنوري د 1903 میلادي کال کې زیږېدلی ده، چې لومړی مذهبي زده کړې په خپل کور کې د خپل پلار او نیکه نه کړې ده، چې وروسته بیا په انګریزي مکتب کې هم داخله کړې ده، چې بیا یې د پنجاب یونیورسټۍ څخه او د لاهور څخه د فراغت سند هم ترلاسه کړی ده. په 1920 میلادي کال کې غالبا د ګورنمنټ اف انډیا په مرکزي سیکرټري کې وظیفه غوره کړله، چې ډېر زر په دغو ادارو کې د ترقي وکوله. همدغه رقم ته غلام احمد پرویز اسلم جیراجپوری چې یو لوی مشهور منکر حدیث و هغه سره یې تعلقات و. د دې تعلقاتو دا اثر ورباندې وسولو چې د انکار حدیث سوچ نور هم مضبوط سولو. غلام احمد پرویز په 1918 میلادي کال کې د طلوع اسلام په نامه مجله خپره کړله. د هغې لومړی شماره تقریبا د اپریل په میاشت کې شایع شوله. دا په اصل کې هغه مرکز ځان ته جوړ کړلو چیرته چې د خلکو ذهنونو ته د اسلام او دین او علما کرامو نه د منتنفر کېدو یو پیلامه یې دلته فعاله کړه، او د اسلام په جامه کې قرآني فکر او قرآني بصیرت په شان ښکلي الفاظو استعمالولو سره خلک په شرعي حدودو او قیودو کې د ازان د آزاد ژوند و هغه شنه باغونه و عوامو ناسو ته ښودله. غلام احمد پرویز له وړکیتوب څخه له ټنګ ټکور او د ډمانو له اوازونو سره شوق درلودلو. دی پخپله وایي چې ما به یو طرف ته په کشرتوب کې د محفل میلاد سره ډېره مینه او شوق وه، د دې څو چنده به مې د ډمانو له ساز او سرود سره مینه او محبت وای درلودلو. په 1918 کې پرویز د خپلو مقصدونو د خپرولو لپاره د رسالې په نوم د خپلو ښکلي الفاظو کارول له مخې خپل مقصدونه پټ کړل. د محدثینو کلونه کلونه شپې او ورځې محنتونو نه وروسته چې کوم د احادیثو ذخیرې تیارې شوې وې، پرویز و هغې ته ایراني اثرات او د دروغو روایات وویل. په دین کې د انحراف پیدا کولو ډېر سخت کوشش وکولو، او احادیثو و مبارکې ذخیرې ته د نشاتې ثانیه په شان یو نوم ورته ورکړلو. عوام خلک د علما کرامو د سرپرستۍ څخه د محرومولو عظیم کوشش وکولو. عوام الناسو ته د ازادۍ باغونه ورښودله چې تاسو کولی شئ په خپله خوښه سره په قرآن باندې ترجمې او تفسیر را وباسئ، او د خپلې خوښې مطابق قرآن کې تاسو وړاندې لاړ شئ. پرویز حدیث دروغ وګڼله، په خپل سوچ د قرآن کریم تفسیر وکولو. عقل حیران ده چې صاحب کتاب د کتاب په مفهوم باندې مخ پوهیږي که د 14 صدۍ یو گمراه د لغت القرآن څخه ناخبره سړی دا دعوه کوي چې نه خو قرآن هغه رقم ته رهنمایي و دوی ته کړې وي، او نه په احادیثو کې، او نه له سلفو څخه داسې طریقه و دوی ته پاتې وي.
الله تعالی دی ومنګ او تاسو دی دغه گمراه لدجل او فریبونو څخه وساتي. غلام احمد پرویز په څلورستم د فروری د 1915 اتیاوم میلادي کال کې د مرګ سوی د وفات سوی ده. خو د اتباع موجود دي دی البته نسبي اولاد د پاتې سوی نه ده چې د دغه مردار شکل په نوم باندې په میډیا کې اوس هم یو پیج چلیږي او د هغه صوتي بیانونه او اډیو ویډیو بیانونه یې عام مؤمنانو ته نشریږي. الله تعالی دې مسلمانان ترنه وساتي. د دوی به یو څو اجمالی لن اقاعد باندې زه تاسو ته خبره وکړم ترنه آګاه به مو کړم. دغه منکر حدیث پرویزیان نیچریان وایي چې حدیث وایي عجمی سازش یعنی چنده وایي معاذ الله. دوی وایي نن چې په دنیا کې کوم اسلام ده د دې د قرآني دین سره وایي هیڅ تعلق نشته ده معاذ الله. دوی وایي په قرآن کریم کې چې چیرته د الله پاک او د رسول علیه السلام نوم راغلی د دې نه مراد وایي مرکزی ملت ده. همدغه رقم ته دوی وایي وایي مرکزی ملت ته اختیار ده چې هغه عبادات لمونځ روژه معاملات وغیره کوم شیان چې بدلول غواړي هغه وایي بدل کړي. همدغه رقم ته دوی وایي د الله پاک معاذ الله وایي په خارج کې هیڅ وجود نشته بلکې الله پاک د هغو صفاتو نوم ده چې انسان په خپل ځان کې وایي تصور یې کوي. همدغه شي دوی وایي وایي د آخرت نه مراد مستقبل ده. همدغه شي دوی وایي وایي د آدم علیه السلام هیڅ وجود نشته دا خو وایي د نوعي انساني نوم ده معاذ الله. داسې عقاید دي دوی. دوی وایي وایي د رسول علیه السلام د قرآن کریم نه علاوه بله معجزه وایي نشته. همدغه شي دوی وایي لمونځ د مجوسیانو څخه اخیستل سوی. قرآن کریم د لمونځ کولو په اړه وایي څه نه دي ویلي بلکې د لمانځه د نظام قائمولو حکم سوی ده. مطلب دا چې معاشره په هغو بنیادونو باندې قائمول پکار دي په کوم باندې چې د الله پاک د ربوبیت عمارت وایي قائمیږي. همدغه رقم ته دوی وایي وای د رسول علیه السلام په زمانه کې صرف دوه لمونځونه وو سهار او ماخوستن وای نور نو معاذ الله. دوی وایي وای زکات د هغه ټکس نوم ده چې اسلامي حکومت وای اخلي. همدغه رقم ته دوی وایي نن سبا وای زکات نشته ځکه چې موږ وای ټکسونه ورکوو نو زکات وای نه واجبېږي. همدغه رقم دوی وایي وای حج د نوي مسلمانانو د عالمین کانفرانس نوم ده. دوی همدغه رقم ته عقیده لري وای قرباني خو صرف په عالمی کانفرانس کې د شرکا او باندې د خوراک لپاره و باقي د قرباني حکم وای چیرته هم وای نسته. دوی د عقیده لري باقي چې د حرام کوم فهرست هغه وای ټول د انسانانو جوړ شوی شیان دی معاذ الله. د قرآني کریم په روح سره وای ټول مسلمانان کافر وي د موجوده زمانی مسلمان برحمن او معاشرتي مسلمانان دی وای. دوی د عقیده د وای صرف څلور شیان وای حرام دي بهیدون کې وینه د خنجر وینه او د غیر الله په نوم منسوب شوی شیان. هم دغه رقم ته وای مردار لدینه اخواته وای نور حرام نسته دی وای هر څه حلال دي. دوی د عقیده هم لري چې د جنت او جهنم هم څه حقیقت وای نسته دا صرف د انساني ذات د کیفیت او نمونه دی وای. الله تعالی مو دې دغه گمراه کون عقاید څخه مونږ او تاسو وساتي. حال دا چې د پرویزی او نیچریه فرقو و دغه عقائد او نظریات د قران او د حدیث او دغه رقم ته د صحابه کرامو د اقوال څخه کوم شی ثابتيږي له هغه ټول څخه دي دغه گمراه کون عقائد خلاف کی. الہ العالمین د مسلمانان تر نو وساتي د مونږ او تاسو ټول کوو.